الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرين، ستاسو په مخ کې ما د قرآن کریم د یو آیات تلاوت وکړ. د دې آیات تعلق د اسلام د یو اهم فریضې سره دی، چې هغه فریضه د زکات ده. زکات د لغوي معنا په اعتبار باندې طهارت او زیاتوالی ته ویل کیږي. عربی کی د زکات معنی صفائی راضی، عربی کی د زکات معنی طہارت راضی، او عربی کی د زکات معنی فزیات والی باندې هم راضی. او د شریعت په اصطلاح کی زکات ستوئی طائفۃ من المال فی مال مخصوص لمالک مخصوص. د مال یو خاص حصہ ده، د مال یو خاص مقدار دی، د یو خاص چا په مال کې په یو خاصه اندازه باندې، نو دې ته اصطلاح د شریعت کې زکات ویل کیږي. زکات پر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې د هجرت په دویم کال باندې فرض راغلی دی، او قرآن کریم کی د صلاۃ او د لمانځه سره د زکات ذکر یو ځای الله تعالی قرآن کریم کی دو دیر ځله کړی دی. او د زکات ذکر قرآن کریم کی د لمانځه او د صلاۃ څخه بغیر هم ډیر په کثرت باندې راغلی دی. د دې سره د زکات فرضیت معلومیږي، او زموږ په دین کې دې سره د زکات اهمیت معلومیږي. زموږ د شریعت اصطلاح دا ده چې کم سړی عقیده د زکات نه لري او زکات په خپل ذهن کې د هغې عقیده نه وساتي، نو هغه سړی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت و دین کې صحیح حصہ نه لري. یعنی په دې خبره باندې چې دی د زکات عقیده نه لري، زموږ دین کې دی مسلمان پاتې کیدای نه سي. او چې کم سړی د زکات عقیده لري لیکن په حلو بانو باندې په زکات کې قصور او کمائے کئی، نو دنیا کی دی سڑی تا دیر بترین گناہگار ویل کیجی، او دا مال با پا دنیا کی دا دا پارا وبال جانی، او فاخرت کی با دا بترین عذاب ذریعہ و سبب دا دی سڑی دا پارا. او جی کم نیک مسلمان پا شطر قصر اخبر زکاة ادا کئی، اور دنیا کے بھی اللہ تعالیٰ فمال کی حفاظت و برکت راولی،
او د قیامت په میدان کې به الله تعالی دا زکات او دا مال د دې بنده د فاره د لوی اجر او د ثواب ذریعه او سبب ګرځي. د زکات پر ادا کولو باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیثو کې ډیر زیات ترغیبات او ډیر زیات هدایات راغلي دي. د یو صحابي سوال د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره راځي د زکات متعلق. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغې ته دا وایي چې ته خپل زکات ادا کوه، په دې سره به د الله تعالی په مال کې طهارت او حفاظت راولي، او د دې د ادا کولو په ذریعه به الله تعالی ستا د خپلو قریبانو سره وسیله رحمي راولي. بل ځای کې بل صحابي ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الزکات جسر علی الصراط، زکات د انسان فرفل صراط باندې سربیره یو فل دی. د دې معنا دا چې کم څوک زکات ادا کوي نو الله تعالی به د پل صراط څخه عافیت باندې تیری او جنت ته برسیر، او چې کم سړی زکات کې قصور و کمی کوي او په حلو بانو سره زکات پر ځان باندې راګرځي نو د هغې سړي دپاره پر پل صراط باندې جسر او فل نسته، او چې د کم سړي دپاره پل صراط باندې جسر او فل نه وي نو د هغې سزا او د هغې عاقبت و انجام به دا وي چې هغې به جهنم ته ورشو کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اسلام مختلفې شعبې ذکر کوي. ورته اسلام اته شعبې دی، یوه شعبه لمونځ دی، دویمه روژه ده، دریم زکات دی، څلورم حج دی، پنځمه شعبه امر بالمعروف دی، شپږمه نهی عن المنکر دی، اوومه شعبه جهاد دی، او اتمه شعبه ایمان و اسلام دی چې د هغې د ټولو څخه مقدمه شعبه ده. او چې کم سړی دې عمرو کې په یوه شعبه کې کمی کوي نو د هغې په ایمان کې نقصان و کمی دی. او په دې شعبو کې دریم نمبر باندې دستی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زکات ذکر کوي. صحابو ته به په ډېر کثرت باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل چې حسنوا اموالکم بالزکات وداووا مرزاکم بالصدقه، د خپل مال د حفاظت د فارق قلاګانې راوګرځوئ چې ستاسو مال ته بیا نقصان نه رسیږي، او د مال د حفاظت قلا دا په زکات سره راګرځي، د خپل مال زکات ادا کوئ، په دې سره به الله تعالی ستاسو مالونه محفوظ وساتي. او وداو مرزاکم بالصدقه، د خپل مریضانو شفا کوئ، د خپل مریضانو علاج په صدقه باندې کوئ، چې کله تاسو نفلی صدقات مسکینانو ته ورکوئ د هغې په ذریعه به الله تعالی ستاسو کورونه د بیماریو څخه محفوظ ساتي. نو ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام احادیثو کې د زکات متعلق ډیر زیات ترغیبات، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زکات متعلق ډیر زیات فضائل ذکر کوي. لیکن که یو طرف ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خولې مبارک څخه د زکات متعلق فضائل دي، نو دغه رقم د زکات پر نه ادا کولو باندې وعید هم راځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی، غالبا د مشکات شریف حدیث دی، چې د قیامت په میدان کې اولنی چې جهنم له ورځي دا درې کسان دي. پیغمبر علیه السلام وایي هؤلاء اول من تصعد به نار جهنم، په دې درې کسان به الله تعالی اول د جهنم اور بلی، دا به د جهنم د اور پیلوځي. په هغې کې اول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ظالم بادشاه لیکلی دی، چې کوم بادشاه د خپل رعیت سره د ظلم معامله کوي نو د هغې سره به د الله تعالی د طرفه دایي چې هغې به په اولنی جهنمیانو کې چې هغې باندې به د جهنم اور اول په ده باندې بلیږ. او دویم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغې کې هغه مالداره لیکلی دی چې الله تعالی مال و دولت ورکړی دی او دی په زکات کې قصور و کمی کوي، او دریم هغه مسکین چې الله تعالی په مسکنت کې مبتلا کړی دی لیکن د هغې باوجود د ده په دماغ کې تخیل و تکبر راځي. حضرت عبدالله بن مسعود د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر فقیه صحابي دی، نو هغې وایي الله تعالی قرآن کریم کې موږ ته د دوو خبرو یو ځای امر کړی دی چې اقیموا الصلاۃ واتوا الزکات، لمونځ به هم کوئ زکات به هم ورکوئ. فمن لم یؤدی الزکات لم یقبل الصلاۃ، چې کوم څوک زکات نه ادا کړي د هغې لمونځ هم د خدای په دربار کې قبول نه. نو دا دوه شی سره تړلي دي چې سړی به زکات ادا کړي او سړی به لمونځ کوي.
کچیر دا ہر یو بغیر دا بل سراسی دا اللہ تعالیٰ دربار کی دا قبولیت نسی پیدا کرو. پیغمبر علیہ السلام یو حدیث کی لادردی حد پوری مرازی چی کم سڑے زکاة پشہ طریقہ باندی نہ ادا کئی چی کم سڑے دا زکاة مال دا خپل مال اثر جمع کئی اللہ تعالیٰ با دا پر مال باندی ہلاکت مسلط کئی. محدثینو دا دی دوی ترجمی لکلی دی دا زکاة مال دا خپل مال اثر را جمع کول دا دی یو شکل دا دے چی تا مالدار ہے او تا باندی اللہ تعالیٰ زکاة یشے دے لیکن تا دا زکاة آدائی نہ پشہ طریقہ باندی نہ کئی نو تا دا زکاة مال دا خپل مال اثر را جمع کئی. دویم شکل ادا دے کہ تد مسکین پر شکل باندھ گرزے لیکن پا حقیقت کی مسکین نے او جان خلق تے مسکین شکا رکھے او د مسکنت پر شکل د خلق سے زکاتو نہ راٹولے نہ پدی شکل باندھ د زکات مال او د مسکینان حق دے تے د جان د مال سر جمع کے نو اللہ تعالی بد دی پ بدلہ کی استا پر دے مال باندې ہلاکت ضرور مسلط کی. یو حدیث کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وے کم قوم مالداران زکات بند کی اللہ تعالیٰ داغی قوم پر عام و انسانانو باندی کاختی راولی چی کم قوم کی مالداران زکاة بند کی اللہ تعالیٰ پا آغی قوم کی پر دی قوم باندی بارانونا بند کی دکھا اللہ تعالیٰ ورطا ارحمو من فی الارد ایم زکی والاو مالداران پر مسکنانو باندی ورحمی جے نو ارحمکو من فی سما بیا باسمان پر تی باندی ورحمی جے کتازو بخپل ما بین کی سر ظالمانی است او وس والا پر بیوسا نرحمی جے او ضرور پر کمزوری باندی نہ رحمیج او مالدار پر غریب باندی رحم نہ لری نو بیا بتا سو پخپر معاشرہ کی دا اللہ دا رحم انتظار سنگ ہوگی. حدیث شریف کی راضی چی دا زکاة بندی دو پا خاطر پا معاشرہ کی باران بندیج او دا بی حیائی دا دیر دو پا خاطر چی معاشرہ کی بی حیائی دیر سی اللہ تعالیٰ پا معاشرہ کی دا سی بیماری اجدی چی دا دی معاشرہ فلرونو نکگونو با دا دی بیماری نمونو وغی دی چکل معاشرہ کی بے حیائی ڈیر سی نو داغی پا خاطر اللہ تعالیٰ معاشرہ پا بیماری کی مبتلا جی او غی بیماری پا دا سی شکل باندی معاشرہ باندی رازی چی مادر تویل چی مخکنے انسانانو او دا دی فلرو نکگانو داغی دا نمو سر آشناو ولد نی رکھلی او چکل معاشرہ کی مالداران مال بند کی زکاة بند کی او عام معاشرہ حیا ختم کی نبیا خود معاشرہ کی اللہ تعالیٰ حرج زیاد کی. یہ صحابی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتا نہ کہ عمل حرج یا رسول اللہ حرج سے مانا چ اللہ تعالیٰ و معاشرہ کی بے حرج جاتی اگر صحابہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام الحرج و القتل اللہ تعالیٰ و معاشرہ کی قتل نہ ڈیر کی بیا بورس د قتل سے خالی نہیں بیا بشپا د قتل سے خالی نہیں بیا بسہار د قتل سے خالی نہیں بیا بماشام د قتل سے خالی نہیں لیکن قتل نہ بسنگی لا يدر القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل قاتل با پا دین کوئی چی دا سڑے پر سبانی وجنم او دا دی مڑی قریبان با پا دی بانی نسیفو چی دا زمور سڑے پر سبانی ورک دا دا کم ازا بنیاد را روان سی دا بنیاد دا مالداران سر را روان سی چی اغی پا معاشرہ کی زکاة بند کی نو اللہ تعالی معاشرہ با دی رحم قتل کی او دا بنیاد دا عام معاشرے دا انسانان سر روان سی چی گلے انسانان پا عام معاشرہ کی بے حیائی حیا ختم کی او فحاشی و عریانی زیادہ کی نو اللہ تعالیٰ پر غیبان دا مصیبت پر طول و معاشرہ شکشت حالانکہ قتل زموش پا دین کی ڈیر عظیم گناہ دا قیامت پا میدان کی دا طول و سمخ کی اولنے فیشی اولنے کیس اولنے دعوہ چی دا اللہ تعالیٰ دربار ترازی اگر دا قاتل و دا مقتول درازی مقتول دا خپل سر چی کم سوک مرسوے دے اگر دا خپل سر پلاس کی نیولے او دا قاتل در دی گریوان نیولے او دا اللہ تعالیٰ دربار لے راولی یا اللہ دا دی ظالمہ سا پشتنو کی چیزے پر سبانی قتل کر اللہ تعالیٰ ورطو ایتا غمکا زما دے پخپل عزت و جلال بانے قسمی کٹول کائنات ستا پر دے قتل اللہ جے مسیح وینم بما ٹول کائنات جہنم تور غرزولی وی مدا ظالم بجہنم تسنگنا غرزا نو جے کلم زکاة پا معاشرہ کی زکاة کی کمی راسی نو پا معاشرہ کی کاختی و دباران کمی راس جے کلم پا معاشرہ کی پا عام انسانانو کی حیا ختم سی نو پا معاشرہ کی بیمارے ڈیر سی او جگل پا معاشرہ کے مالداران و مسکنان دوارا نافرمان سو بیا پا معاشرہ کے قتلون زیاد سی
بیا به قاتل په دې باندې نه پوهېږي چې پر څه باندې قتلون قتل کوم، مقتول به په دې باندې نه پوهېږي چې پر څه باندې مې قتلوي. نو ځکه زموږ په دین کې زکات ډېر اهم حکم دی. ماول کې درته ویل چې کوم څوک د دې عقیده نه لري هغې زموږ په دین کې مسلمان نه سي پاتېدلی، او چې کوم سړی د دې په ادا کولو کې قصور کمی کوي هغه زموږ په دین کې بدترین فاسق، بدترین گناهګار، بدترین نافرمان انسان بلل کیږي. دنیا کې به الله تعالی دغه مال دغه دولت د ده د عذاب ذریعه ګرځي، او په قیامت کې به الله تعالی د دې مال او دولت په خاطر باندې د ده استوګنه په جهنم کې کوي. نو یو طرف ته زموږ په دین کې پر دې باندې ډېر تاکید دی چې مالداره د خپل زکات ادا کوي، لیکن د دې برخلاف دویم حکم زموږ په دین کې ډېر شدید حکم دا دی چې مالداره د خپل زکات و خپل مصرف ته رسي، چې الله تعالی کوم مصرف د مالدارۍ د زکات ورته ټاکلی دی. نو زکات لکه څنګه چې ورکول ضروری دي، دغه رقم هغه مستحق، هغه څوک چې حقدار د زکات دی، هغې ته رسول ضروری دي. که یو مالدار هر څومره لوی رقم، هر څومره لوی حساب مال او دولت هغوی د زکات پرنامو باندې ورکي او خپل مصرف خپل مستحق دی نه ورسي، نو بیا د قیامت په میدان کې د هغې ذمه او غاړه د دې زکات ادا کولو څخه فارغ نه بلل کیږي. او که چیرې یو سړی په هر څومره لږ زر شکل باندې مال هغې په ښه شکل باندې خپل مصرف او مستحق ته ورسي، نو بیا خو به د هغې ذمه هم فارغوي او بیا به د هغې دپاره د ډېر لوی اجر او ثواب ذریعه او سبب هم ګرځي. سورہ بقرہ کی صحابہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے معلومات واڑے مان انفق من اموالنا، مرکم میں پیسے ورکو سوم رہی سا ورکو، چې کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ تعالی دربار کے ددی سوال پیشی چې صحابہ خو دا مال مقدار معلومول غواڑی، نو اللہ تعالی ورته پیغمبر دی صحابہ ته چې دا مال مقدار ستاسو پر ذمہ، لیکن د دې څخه زیات اهم ادا ده چې کم څوک زما د طرفه درته نشاندهي سو دا مال هغې ته رسول د دې اهتمام وکړي. نو ځکه الله تعالی سورای توبه کې بیا پخپله د زکات مستحقین اته صنف ورته ذکر کوي چې تاسو به زکات د اتو صنفو انسانانو ته رسوئ بیا ستاسو زکات ادا دی، لیکن که د دې په ځای تاسو په حلو بانو باندې نور غرضونه کې پر ځای کوئ، نو بیا به د قیامت په میدان کې دا نه وایي چې د زکات څه زموږ ذمه بری ده. لیکن کچیر په غلطی باندې زکات د مسکین بجای مالدار ته ورسی، او په غلطی باندې د نیک عمله بجای بد عمله انسان ته ورسی چې هغه مستحق د زکات نه دی، نو بیا خو د هغې مالدار غاړې نه فارغه کیږي د زکات څخه، د هغې پر ذمه باندې زکات فاته بلل کیږي. البته دا جلا خبره ده چې د هغې په خاطر به الله تعالی د ثواب ذریعہ به وګرځي، ثواب د خیرات ثواب ول ورکی، لیکن چې کوم فرضی زکات دی دا غی سره د سړي زمانه فارغ کیږي. مشکا شریف حدیث مبارک دی، یو سړی پشپا کې زکات ورکی، سار چې خلکو ته معلومات اوس، نو خلکو نارې کې چې دې سړي خو برای پشپا کې وغله ته زکات ورکړی چې دا غی ټوله زندگی پغلا کې تیریشي، هغه سړی د خدای شکر ادا کوي چې بس زما د لاسه څه ووتل. چې کله دویمه شپه راغلی، نو دویمه شپه بیا د هغه رقم هغه مد د زکات ادا کوي، لیکن چې سار معلومات اوس هغې زناکارې زنانې ته چې د هغې ټوله زندگی په بدکاری کې تیری هغې ته په لاس ورکړی، نو هغه سړی درېمه شپه بیا د زکات کښلو اراده وکړه. درېمه شپه چې کله زکات وکړي، نو سار دا معلومه سوله چې کوم زکات د ده د لاسه څه وتلی وي هغه مالداره ته رسېدلی وي چې هغوی د مال دولت په خاطر د زکات مستحق نه و. د درې سره ځله د الله تعالی شکر ادا کړي او د دې سره یې دا زکات بیا مقرر کړي. نو چې کله خوب کې راغلی، نو خوب کې د الله تعالی د طرفه یو هاتف ورته وایي. د مشکا شریف روایت دی چې سړی چې کومې غلطه دی زکات ورکه کې دی سی هغوی به د مجبورتیا په خاطر باندې په دې غلا کې اخته و، او ستا د زکات په خاطر به د دې غلا څه دی راوګرځي. او چې کومې زنانې ته دې زکات ورکوي، نو هغوی به د مجبورتیا په خاطر په بدکاری کې لګیا و، کېدی سي ستا د دې امداد په خاطر هغوی د بدکارۍ سره وګرځي.
او چې کوم مالدار ته د زکات ورکې نو کېدای شي د هغې په زړه کې به دغه رقم د زکات کښلو جذبه راشي، نو هغوی به الله تعالی پر دې باندې راوفاروي، هغوی به هم د خپل مالو زکات وکاشي. نو د دې روایت صدا معلومیږي چې پر دې اعمالو باندې الله تعالی سړي ته ثواب ورکوي. لیکن چې کوم فرضي زکات انسان پر ذمه باندې، د فرضي زکاتو سره د انسان ذمه په دې شکل نه پاره کېږي. غالباً د مشکات شریف روایت دی، اللہ تعالی د زکات مقدار نبی ته ورفری شوی، چې د مال سلویشتمه حصہ ده او په پسو کې دومره مقدار دی، په سرو زرو کې دومره مقدار دی، په سپینو زرو کې دومره مقدار دی. د هغې انداز د هغې بیان اللہ تعالی د نبی په خوله باندې وکړ. لیکن چې کم خلق مصارف د زکات چې د زکات بسړې چاته رسی، د هغې بیان اللہ تعالی نبی تعالی نور پرې شوی، بلکې سورۃ توبه کې اللہ تعالی پخپل را روان سلو اته قسم انسانان بیان کلو چې دی اتو قسمو ته که تاسو زکات ور ورسوئ ستاسو زکات وخاتئ، د دې اتو قسمو سما سواد پر بل چا ستاسو زکات نه خیسي. نو دې سدا معلومیږي چې دا دویمه خبره چې زکات مصرف ته رسول، دا د هغې سه ډېره اهمه وه چې زکات ادا کول، ځکه د زکات ادا کولو بیان پیغمبر علیه السلام ته ورفات سو، لیکن د زکات مصارف اللہ تعالی پخپله باندې بیان کړو چې څومره حصہ د زکات مالدار ادا کوي، نو د هغې به دا عقیده وي چې دا حصہ زما په ملک نه ده، دا د مسکین ملک دی، دا زما ده نه، دا د الله د طرفه د مسکین دپاره ټاکل شوې حصہ ده. نو بیا به د زکات په ادا کولو کې پر مسکین باندې خپل غرور و تکبر نه کوي چې ما خو ستا سره کومک وکې، ما تا ته پیسې درکې، دا پیسې د مالدار دي نه، دا پیسې د اوله سره د مسکین دپاره ټاکل شوي دي. ځکه اللہ تعالیٰ قرآن کریم کې وایي ولا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، بیا به خپل زکاتونه په دې شکل مه بربادوئ چې پر خلکو باندې احسانونه اچوئ او پر خلکو باندې لویې کوئ او پر خلکو باندې تکبرونه کوئ. نو مالداره بجای د دې چې پر مسکین باندې تکبر کوي، پر مسکین باندې فخر کوي او پر مسکین باندې لویې کوي، بجای د دې چې د مسکین زړه زیری د هغې پر ځای دې د مسکین احسان ومني چې دا مسکین الله تعالی ماته یو ذریعه جوړه کړه او د ده په ذریعه سره الله تعالی زما ذمه د یو فرضي حکم سره بری کړه. نو ما درته وایي زموږ شریعت کې صرف دا خبره نه ده چې بس زکات ورکوه، په مال کې څلوېښتمه حصه ورکوه، په پلانکې کې پلانکې ورکوه. نو زموږ شریعت کې د ټولو اهمه خبره دا ده چې زکات خپل مصرف ته ورسوه. قرآن کریم کې سورۃ توبه کې الله تعالی اته قسمه مصارف لیکلي دي. که دی اتو کسانو ته زکات ورسېدې زکات ادا سو، که دی اتو کسانو ته نه ورسېدې بیا د دې مالدارو پر ذمه باندې زکات فات دي. د ټولو څخه مخکینی لفظ الله تعالی وایي للفقراء والمساکین، زکات به سړی فقیر و مسکین ته ورکوي. فقیر و مسکین دوه لفظ دي، د دې معنا صرف یو کې لږ ډېر احتیاج په یو کې لږ کم احتیاج. فقیر و مسکین هغه سړی ته ویل کېږي چې هغې د ضروریاتو اصلیو څه سوا په خپل کور کې په خپل ملکیت کې دومره مال او دولت نه لري چې هغې و نصاب ته ورسېږي. او د نصاب مقدار دی د هر عصر په هر زمانه کې 2.5 تولې سپین زر یا د هغې قیمت، چې نن په کومه ورځ باندې د 2.5 تولو سپینو زرو نن د زرګره سره کم قیمت دی، د نن نصاب هغه دی چې 5 کاله مخکې کم قیمت و، د 5 کالو هغه حساب و، او چې د دې څخه وروسته کم حساب راځي هغه د هغه وخت نصاب بلل کېږي. نن فقیر او مسکین هغه سړي ته ویل کېږي چې هغې به د ضروریاتو اصلیو څخه زائد د 2.5 سپینو زرو تولو قیمت به نه لري یا به د هغې ملکیت نه لري. لیکن دی کی کتاب ضروریات اصلیہ لیکلی دی، ضروریات اصلیہ سگی، ضروریات اصلیہ دا فقیر و مسکین اغا بلل کیجی چی یا دا غی دا جان دا حفاظت دا پارا خرسی جی، یا دا غی دا برو دا عزت دا حفاظت دا پارا خرسی جی. دا جان دا حفاظت دا پارا سدی، پائی کی دا سڑی کور و مکان رازی، پائی کی دا سڑی جامع و لباس رازی، پائی کی دا سڑی سوارلی رازی، درمیانہ سوارلی، او پای کې په زندگی کې هغه ضروریات چې بغیر د هغې څخه د ژوند نه تیریږي.
او ضرورت اصلیو کې دویم شی د انسان ابرو راځي چې دومره شی د سړی سره د اصلحي په شکل درمیانه ور سره چې باغی سره دی د خپل ځان او د خپل ناموس او د خپل عزت حفاظت کوي دا د انسان په ضرورت اصلیو شمارل کیږي اوس د دغه ضرورت اصلیو سما سیوا چې د کم چا سره د دو پنځوس نیمو تولو سپینو زرو قیمت ور سره دی یا د دو پنځوس نیمو تولو سپینو زرو مالک دی هغه مالک د نصاب بلل کیږي هغې ته که سړی زکات ورکړي پر هغې باندې د مالدار زکات نه خیږي نن سبا چې کورو کې کم خرافات پراته دي او کم زائد در ضرورات د پنیچرو د پلان او د پلان په شکل پراته دي یا د ټی وی په شکل دی یا د وی سی آر په شکل دی یا د ګرانو موبایلو په شکل په کورو کې دا شان دي نو د دې شانو په وجود کې یو سړي ته زکات ورکول دا د مالدار زکات پر دې باندې نه خیږي که څه هم هغه څوک په کور کې کونډه زنان وي ځکه هغې په دې باندې مکلفه ده چې اول دا خرافات خرڅ کړي او د هغې چې کم قیمت رالی هغې په خپل کور کې مصرف کړي چې هغې ختم شي د هغې څخه وروسته بیا به دا د زکات اخیستلو مستحق شي لیکن د هر کسب کاره د خپل کسب اسباب یو سړی نجار دی د هغې سره د خپل کسب اسباب دي یو سړی مستری دی د هغې سره د خپل کسب اسباب دي یو سړی عالم دی د هغې سره د خپل کسب کتابونه دي نو هغې د انسان په ضروریاتو اصلیو کې بلل کیږي د هغې په خاطر باندې هغه سړی غنی او مالدار نه بلل کیږي او د هغې هغه د کسب اسباب چې په هر څومره کثرت سره په هر څومره زیات قیمت سره ده ته پراته وي دا د ده ضروریاتو اصلیه بلل کیږي پر دې مال او پر دې شي باندې د دې سړي زکات هم نه فرض کیږي یعنې پر دوم د دې شي د زکات ورکولو په کم نه راځي بلکه د ضرورتو اصلیو سره سیوا چې کوم شی دی د تجارت په نیت باندې لري نو پر هغې باندې پر ده باندې زکات خامخا راځي نو په مصارفو کې اول مصرف سورہ توبه کې الله تعالی فقیر و مسکین بللی دی چې سړی په زکات فقیر و مسکین ته رسي او ما درته وی فقیر و مسکین چې د ضرورتو اصلیو سره ما سیوا هغې د دو پنځوس نیمو تولو سپینو زرو مالک یا د هغې د قیمت مالک نه بلل کیږي دویم لفظ قرآن کریم چې د زکات مصرف بللی دی والعاملین علیها دویم مصرف د زکات هغه دی چې هغې د زکات دپاره عامل بلل سوی دی چې کله اسلامي حکومتونه وو نو هغې کې به یو سړی د عامل په وجه باندې په دې شکل مقرر و هغې به پر کلو ګرځېدی هغې به پر مالدارانو ګرځېدی هغې به پر رمو ګرځېدی هغې به پر کښتو باندې ګرځېدی د حکومت دپاره به یې د زکات مال را جمع کړ نو هغه سړی عامل بلل کېدی او چونکه حکومت مقرر کړی و نو هغه سړی د فقیرانو د طرفه وکیل بلل کېدی حکومت د فقیرانو د طرفه وکیل بللی و چې صرف د هغې ولاسته به د مالداره شی ور ورسېدی ګواکې د فقیر ولاسته ورسېدی بس د فقیر د مالداره غاړې په خلاص وې او هغې چونکې محنت کاوئ هغې به تګ و راتګ کاوئ هغې به ستړې برداشولې نو د هغې دپاره د زکات د مال څخه تنخواه ورکول او د هغې معاوضه ورکول د هغې اجرت ورکول هم جایز لیکن نن سبا یو سړی د یو تنظیمو د فاټۍ سربراه دی یو سړی د خیریه موسسیو د نورو اطرافو د دې شي مالک دی یو سړی د مدرسې معتمم او مشر دی نو دا سړی په شریعت کې پر عاملینو باندې نه سي قیاسولی عامل خو هغه سړی و چې هغې به حکومت د فقیرانو د طرفه وکیله کړي لیکن د مدرسې محتمم دی که د تنظیم سربرا دی که د موسسې مشر دی که هر څه دی دا د مالدارانو د طرفه وکیل دی چې تر څو پورې دا سړی د مسکینو مال ته زکات نور ورسوي تر هغې وخته پورې د مالداره غاړې په دې باندې نه خلاص که هغه سړی دا پیسې دوه کاله د ځانه سره وساتي که هغه سړی دا پیسې درې کاله د ځانه سره وساتي او د دوه کاله او درې کاله کې د مالداره غاړې په دې باندې بندي او دویم چونکې د مسکینانو د طرفه وکیل نه دی نو د هغې تنخواه د زکات د مال څخه اخیستل هغې ته ورکول دا هم جایز نه بلل کیږي دغه رقم نن په لویو ښارو کې چې راسې مختلفې مؤسسې دي پلانکی ټرش دی د خلکو علاجونه کوو او سړکان جوړو او اسپتالونه جوړو په دې شکل باندې د زکات مد د زکات رقوم د زکات پیسې ځان ته راوصولوي
نو دې ته زکات ورکول دا ناروا دی، او په دې خاطر باندې د مالدار غاړه د زکات څخه نه فارغه کیږي. په زکات کې تملیک شرط دی چې کوم شی و چاته ورکوې هغه به د هغې مالک ګرځي. په دې خاطر د زکات د مال استعمال په مسجد کې سړی نشي کولی. د زکات د مال سره د مسجد د یو فنکه سړی نشي راوړلی. د زکات د مال سره د مسجد یو مسله څوک نشي راوړلی. نو چې کله د زکات مال په مسجد کې استعمالولی نشي، نو د زکات مال به پر سړک جوړولو، پر اسپتال جوړولو، پر نورو عمرو باندې څنګه راسي. نو دویم سړی چې د زکات مستحق بلل شوی دی، هغه هغه څوک دی چې هغه عامل وي، عامل چې زکات راټولولو دپاره حکومت مقرر کړی دی. چونکه هغه تکلیف برداشت شي، هغه د فقیرانو د طرفه وکیل بلل کیږي. چې کله د هغې مال ته پیسې راورسېدې، بس د مالدار دستي غاړه په خلاصه شو. او دریم قرآن کریم سره توبه کې والمؤلفة القلوب لیکلی دی. مؤلفة القلوب دا چې کله د اسلام ابتدایي حالات، بعضې انسانان بعضې نوي مسلمانان چې د هغوی سره به دا خطره وه چې د دې په دماغو کې اسلام ډېر ټینګ سوی نه دی، د هغوی سره دا خطره وه چې د دې روح او توجه برته د اسلام څه واوړي، او د هغې سره دا ویره وه چې دا د اسلام په خلاف یو شرارت جوړ نه کړي. نو مالدارانو مسلمانانو به د زکات د مده سه هغې ته یې څه فیسې ورکولې چې د دې زړونه اسلام ته مایل شي. علامه قرطبی رحمه الله لیکلی دی چې د مؤلفة القلوب چې کم مصرف و دا کل کې کل مسلمانانو لو، په دې کې غیر مسلم نه وو. البته نیو مسلمانانو د هغوی په دماغو کې اسلام چونکې راسخ نه وو، نو په دې خاطر د اسلام په اسلام کې دا جایز و چې د مسلمانانو د زکات څخه دوی ته څه پیسې ورکول شي. لیکن علامه قرطبی لیکلی دی چې اوس عصر کې چونکې اسلام غلبه پیدا کړه، اسلام شکوت پیدا کړي، اسلام اشاعت پیدا کړي، نووس د دې فرد د مؤلفة القلوب پر نامه باندې د احناف و فرایه کې دا دی چې اوس داسې سړی پر دنیا نسته چې هغوی د طالب قلب په شکل باندې د زکات مستحق سي، او دی په مؤلفة القلوب کې راسي، او د مؤلفة القلوب د مصرف په شکل باندې وده ته زکات راوسي. نو زموږ د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک دا دی چې دا خبره اوس د مؤلفة القلوب چې کم صنف دی هغه د زکات ته مصارف څخه وتلی دی. لیکن د بعضې فقهاو هغه یوه خبره دا کوي چې مؤلفة القلوب عامو، کله کافرانو کله مسلمانانو، او د بعضې فقهاو رایه دا ده چې اوس هم بعضې کافرانو ته سړی په دې شکل د زکات پیسې ورکولی شي چې د هغې طالب قلب د اسلام طرف ته راشي. لیکن زموږ د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب کې د دې گنجایش نشته. او دریم قسم، دریم صنف چې الله تعالی قرآن کې لیکلی دی، هغې لیکلی دی وفر رقاب، چې د کم چا د غاړه او گردن د خلکو په لاس کې ګروي. د دې څه معنا؟ د اسلام په ابتدایي ادوارو کې، دورو کې مریان راتلو، نو هغوی به خپله کله د مولا سره بدلې کتابت وکړي، نو مولا ته به ویل، خپل بادار ته به ویل چې زه به تاله دومره پیسې را جمع کړم، د هغې څخه وروسته بیا ماته ازادي راکړه. نو هغوی به خپله معاهده ورسره وکړه، دې ته بدلې کتابت ویل کېدل. نو د یو مریی د بدلې کتابت د فرکولو دپاره، او د مریی گردن ازادولو دپاره هغه مریی ته زکات ورکول په دې شرط چې هغه مسلمان وي. نو هغوی ته زکات ورکول چې د زکات په خاطر باندې دی د مولا د ملکیت څخه د خپل گردن آزاد کړي، او دی ځان له ازادي پیدا کړي. او په ابتدایي ادوارو کې دې سړي دام د زکات یو مصرف بلل کېدی. لیکن اوس ادوارو کې چونکې هغه نشته، او د مریانو او د مینځو د دې نظام ختم دی، نو هغه زموږ استاذ ویل چې اوس دور کې د دې بجای بهترین مصرف هغه دا دی چې په مختلفو جیلو کې، یا د علماو په شکل، یا د حافظانو په شکل، یا د مجاهدینو په شکل، یا د نیکو مسلمانانو په شکل باندې انسانان ناست دي، صرف د پیسو په خاطر چې د هغې څخه دومره بدل غواړم، د هغې څخه دومره رقم غواړم، د هغې څخه دومره عوض غواړم، او د هغې د قریبانو سره د هغې د خلاصون وس نسته، او د هغې د خلاصون بندوبست نسته، او د هغې سره دومره رقم او دومره مال نسته چې په هغې سره د هغې قریبانو غاړې را خلاصې کړي. نو ځکه د وفیر رقاب بجای بهترین مصرف په اوس وخت کې چې یو څوک په قید کې ناست دی،
او یا ظالمان دی او یا کافران دی هغې پر دې باندې څه قیمت لګولی دی. نو یو مالداره که چیرې د هغې د قیمت د پوره کولو یا د هغې د قیمت په پوره کولو کې خپله ونډه د زکات د ماله څه واخلي، نو دا په موجوده عصر کې د ټولو څه بهترین مصرف بلل کیږي. او پنځم مصرف والغارمین، غارم هغه هغه څوک دی چې قرضداره دی، پوروړی دی، قرضدار او پوروړی. هغه کم پوروړي ته سړی زکات ورکولی چې کم ته نشي ورکولی، چې کم سړی د خپلو بچانو نفقه پره کوي او د خپلې زندګۍ ضروریات پره کوي، د خپلو بچانو د نفقې او د ضروریاتو په خاطر پر دې سړي باندې قرضه راغلې ده، یا د یو چا زمان اخیستی دی او هغه بیا تښتېدلی دی، د هغې بوج پر ده باندې راغلی دی، یا هغه سړی د یو ناګهاني تاوان او حادثي او آفت لاندې راغلی دی، نو په دې خاطر دی در قرضو لاندې سوی دی، نو دا د زکات دا پوروړی د زکات مصرف دی. لیکن علماو لیکلی دی چې کم سړی صرف په ناجایزو کارو کې لګیا دی او د ناجایزو کارو په خاطر باندې پر ده باندې پورو قرضه راله، یا یو سړی د خپل تجارت او د خپل مال او دولت د ډیرش دپاره په دې ځای کې تجارت روان که دلته روان که دلته روان که دلته د تاوانه سره مخ، په دغه منډو کې وخت ورباندې روان دی چې کله به مال او دولت زما لاس ته راسي، او د تجارت د بړاوېدو پورته کېدو په خاطر د مال او دولت د ډېرېدو په خاطر باندې چې کوم سړی در قرضه لاندې سي، علماو لیکلي دي چې هغه قرضدار ته زکات باید چې ورنه کول سي. او د دې څخه وروسته مصرف والمجاهدون والمجاهد وفي سبيل الله، چې کوم خلک د الله تعالی په لار کې جهاد کوي. فی سبیل الله عام لفظ دی، که د مجاهدینو په شکل دی، که د علماو په شکل دی، که د صوفیانو په شکل دی، که د مبلغینو په شکل دی، که د هر شکل چی چې کله پر هغې باندې مسکنت حمله وکړه او د هغې ضروریات د زندګۍ فره نه دي، نو بیا قرآن کریم وایي چې دا هم د زکات بهترین مصرف بلل کېدی سي. یو سړی په خپله جهاد نه کوي او په اوس عصر کې چې د کافرانو د هر طرفه د مسلمان قوم پر عزت او پر ناموس او پر خاور او پر اسلام باندې حملې دي، لیکن په مال باندې هم نه کوي، او مال کې بیا خاص کر چې هغه د خدای کمه پر عزت په هغې باندې هم نه کوي، نو بیا خو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام وایي من جهز غازیا فقد غزا، چې یو سړی د غازی مال او سبب ور برابر کوي، ترتیب ور برابر کوي، هغه هم د دې غازی سره په دې اجر کې شریک دی. او من خلف فی اهله فقد غزا، چې کله غازی جهاد ته ولاړ دی د کور ضرورت پوره کوي، دی په غزا کې ور سره شریک دی. لیکن او من لم یغزو، یو سړی په یو شکل غزا نه وکړه، ولم یحدث به نفسه، د زړه کې د غصا وسوسه او سوچ و اراده لا نه راله، لیکن مات علی شمات او فقد مات علی شعبت من النفاق، بیا مرگ لرالی، بیا دا مرگ دا منافق مرگ بلل کیږي. بیا د قیامت په میدان کې د هغې حشر په صفا مؤمنانو کې نه کیږي، د هغې حشر د منافقینو په صفو کې کیږي. نو ځکه بهترین مصرف هغه دې وخت کې د مجاهدینو مصرف دی، د هغې د کورونو بوج پورته کول، د هغې د اسبابو د اصلحې بوج پورته کول، که د سړي په خپل ذاتي مال کې وس نه وسي، کم سے کم د زکات په مال کې د هغې په پره طریقه باندې مرسته کول. او آخرنی مصرف قرآن کریم وابن سبیل لیکلی دي چې کوم خلک رالو مسافر دي، او دې مسافر په خپل کور کې مالدار دی، په خپل کور وطن کې مال او دولت لري، لیکن ستا وطن له راغلی دی، هغوی د سفر په حالت کې دی، د هغې سره مال او دولت نشته، هغه د مسکنۍ او د مسکناتو مجبورۍ سره مخامخ سو، نو دې وخت کې دا مسافر او دا مسکین دام د زکات بهترین مصرف بلل سوی دی. لیکن که یو سړی د دې سما سوا د خیښو د خالا په شکل، د خوشینیو د خواښې په شکل، د مبارکیو په نور حلو بانو باندې خلکو ته پیسې ولور کی، او بیا دا تمه لري چې قیامت په میدان کې زما زکات ادا سو، اسې نه چې بیا د قیامت په میدان کې دا زکات د سړي پر ذمه باندې پاته نه وي. ځکه دا مسله ډیره د احتیاط، دا خبره زموږ په دین کې صرف نه ده چې یو سړی به خامخا زکات ورکوي، لیکن زکات ورکول چې څومره ضروری دي، دغه رقم زکات خپل مصرف ته رسول دا هم دغومره ضروری دي.
نو پکار دا دے چھ د خپل زکات دپارا سڑے د نیکو انسانانو د متقیانو د فریضگارانو خلقو اطلاع شو کی چھ یار زما زکات چھا تا ورسیر. بیا خاص کر علماء لکلی دی چھ اغا انسانان چھ اغی چلیر وی ساتا د عبادت دپارا ناس دی اغی خپل زندگی عبادت اور فارغ کرے دا اغی دا دنیا دا ہر کار سا زان فارغ کرے دے نو اغی دا دے قوم او دا مسلمان دا مالدار قوم اغی دا زکاة دا طول سا زیاد مستحق بلل سوئے دے زکا اغی فریزگار خلق دی پیغمبر علیہ السلام وی وَلَا يَأْكُلُ مَالُكَ إِلَّا تَقِينَ ستا مال و دولت بے چھ دا فریزگار خلی تو وہ رسیش دی کی اختلاف دے بازی خلق وی چیارا زکاة چاہتا اور کول افضل دی. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ رائے بداوا اغیب وی چی پٹول معاشرہ کی چکم خلق تصوف و طریقت کی لگیا دی او دا تصوف و طریقت پا خاطر اغی دا عبادات دا دنیا دا کاروبار سر اگرزی دلی خلق دی دا دا زکاة دا طول سے بہترین مصرف تھی. دیو مالدار پا بارک رازی اغیب اخپل زکاة پا صوفیان و پسی گرزا وی او د عام محتاجانو چې کم عام خلق په احتیاج کې راځي دا غیبه په خپل زکات کې داسي ونده نه شول لکه کوم ونده چې د صوفیانو پرته و. یو چا ورته چې حضرت ته خو مالدار انسانې یې غلطه ده دې دیندار خلکو د صوفیانو دومره خیال ساتي د عام محتاجانو ولې خیال نه ساتي. نو هغې به ورته وی چې کله دغه خلک هغه ټوله ورځ د دین د زده کړې دپاره د دین د تعلیم دپاره د دین د ذکر دپاره د دین د تبلیغ دپاره ناست خلک دي که چیرې پر دې باندې کمزوري راس نو زما عقیده دا ده چې زه د دې په مدد کې یو دینار خرڅ کړم ما ته در هغه زرو دینارو ډېر افضل دی چې عام محتاجانو ته ورسوم. یو چا د دې مالداره خبره راواخیسته حضرت جنید بغدادي ته یې ورسول. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ بارت وی چی زما عقیدہ دادا چی زما پا عصر کی دادا طول سلوی ولی کامل دی دا مالدار او زما خوشل چی سمر خبری را غلی دی. حضرت جنید بغدادی وی در روز پوری ما دمر بہترین خبر پا خول خوش کی نو آوری دی چی زا پا یو دی نار باندی دا فقہاو دا صوفیانو دا دندار خلقو کومکو کم دا ما تا دیر افضل دی چی پا زر دی نار دا عام و محتاجانو دا. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ پا عصر کی او مالدار دے دا غی دکانداری و تجارت ختم س. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ چی صدر لو دے سب پیسی والو رواستہ والے چی حضرت ستا کاروبار و تجارت و دکانداری بے چی ختم نسی دا زما پا سرمایہ بانے چلا خلقو چی کلا دا غی تحقیق و تلاش ہو کے نو غی با دا عام و صوفیان و سر پا سودا کی سہولت و آسانی کولا چی کلا با دندار سڑے سودا لرالے صوفی سڑے برالے طالب سڑے برالے او دیندار مسلمان برالے او دا غی سر بے پسودا کی دیر سہولت کاوے. نو حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ غسری تخپل سرمایہ اور واسطہ اللہ چستا ہوندی دکانداران و تجارت او دکانداری بیچ پر مجباندی بندہ نسی. نو حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ رائے بداوا چا غی دا زکاة تا طول سا بہترین مستحق انسانان اغی اغ خلق ولل چا غی پا تصوف و فتعلیم و فتربیت کی لگیا خلق تھی. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ پخپل عصر کے لوئے محدث دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سپا عصر کے لش پورتا انسان حقیبہ بیاد زان دا فاردہ انتخاب گاوے چہ زما خوش دا دا زما ترجیح دی طرف تا دا چہ زما دا مال و دولت یو لوئے حصد دا علماء تا ورسیش او دا با پخپل زکاة کی دا علماء دیر غٹم رستا کاو. یو چاپشتنا جیو پیچ حضرت تولی دا عام و محتاجانو دوم رخیال نساتی لکا دا علماء ندبر توی چی زما عقیده دادا چی دا انبیاء و سرالان دی افضل انسانان پا معاشره کی داخل اکتی بیا بیرتی چی دا دی زندگی وقف دا دین دا پارا او کچیری دا دی دا دنیا ضروریات خلق ورفرا نکی نخدا نخسته چی دا زموش دین زائی نسی او که دین زائی سو دا طول دنیا و طول انسانیت پا دا حلاکت سرم. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ با دا تصوف و طریقت والا پا خپل زکاة کی دیر خیال ساتے لیکن عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ با بیا دا علماء و دا طلباء پا زکاة کی دیر خیال ساتے بہر حال عام عرف دا دے دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و سہم دا معلومی جی چی دا طول سا افضل ترین زکاة چی سڑے ورکی اغی خپل قریب مسکین تولا ورکی
د د فقریبانو کې یو سړی مسکین دی، صرف په دې خاطر باندې نه چې زما تربور دی، صرف په دې خاطر باندې نه چې زما نوم به یادوي، صرف په دې خاطر چې په تربرو کې به زما شهرت وسي، نه، دې ته به کم سے کم ښه تاکید کوي چې دا سړی یقیني مسکین دی که نه دی. چې کله پر دې باندې عقیده راغله چې دا سړی مسکین دی، بیا د خپل زکات هغې ته ورکول دا د ټولو څخه افضل دی. دویمه خبره خطرناکه هغه دا ده چې په زکات کې ریاکاری نه کول، چې ستا پر دکان به خلک راټولي، ستا پر کور به خلک راټولي، او ستا پر دروازو به خلک درټکوي، او تا ته به دا خوند درکوي، او ته به په دکان کې ورته ناست یو په یو شکل به عزت کړی، بل په بل شکل به عزت کړی. لکه چې ریاکاری کله په زکات کې راله، د ریاکارۍ عمل سړي ته د خدای په حضور کې څه قبول عمل نه بلل کیږي. چې کوم عمل د ریاکارۍ په شکل باندې وسي، نو چې د اسمان دروازې ته پورته سي، د اسمان د اعمالو دپاره د الله تعالی مختلف چینونه دي، اوه چینه دي، اتم یې د الله تعالی عرش دی. نو پر د هر چین باندې ملائکه د عمل بوی وي، چې کله په هغې کې د ریاکارۍ بوی راسي، د حب جا بوی راسي، د شهرت بوی راسي، نو بیا په یو بدبویه کپړه کې وفیچي، برته راواستي او دا ریاکار انسان پر دې مخ په وویشتل سي، هغې دا ورته وایي ضیعک الله کما ضیعنی، الله دې داسې ضایع کړه لکه زه چې دې څنګه ضایع کړم. نو که د مفتي سه سړی پوښتنه وکړي چې یو سړی پر ریاکاري باندې زکات ورکوي، نو مفتي خو به دا فتوا ورکړي چې یاره د دې سړي غاړې فارغه شوې، لیکن زکات کې چې کم ثواب دی، په زکات کې چې کم نورانیت دی، د زکات په خاطر چې کم حفاظت دی، د زکات په خاطر چې الله کم برکت راستی، د دې ټولو څخه سړی محروم او بې نصیبه شو. ځکه د ریا په خاطر باندې الله تعالی ته څه عمل منظور و مقبول نه وي. من یرائی یرائی الله به، چې کم سړی د ریاکارۍ دپاره یو کار کوي، نو الله تعالی په دې نیت کوي چې خلک مې پر دې کار باندې وویني، نو په دنیا کې به خلک پر کار باندې وویني، الله تعالی به په وویني، لیکن په آخرت کې دې بیا څه د ثواب او د اجر تمه نه کوي. د ریاکار علماو لیکلي دي درې نشانې، چې کم سړی یو عمل پر ریاکاري باندې کوي، د هغې درې نشانې راځي. یوه نشانه د ریاکار دا ده چې د هغې د خلوت او د جلوت ډېر فرق، چې په مسجد کې کم لمونځ کوي، د خلکو په مخ کې کم لمونځ کوي، او په څونه ښه آدابو ارکانو باندې کوي، لیکن په کور کې چې کړ دی څوک نشته هغه لمونځ نشي کولی. په کور کې چې دی کم لمونځ کوي، نه د رکو د رقص ته، نه د سجدې د رقص ته، ولې دلته یا د ده زنانه دی، یا د ده بچی دی، هیڅوک ورده باندې څه تهمت نه راوځي. نو چې د سړي خلوت او جلوت سره بدل سو، نو هغه غریب ته به دا ویل کیږي چې په مسجد کې دې کم لمونځ وکړې، هغه هم ریاکاري و، هسې نه چې هغه دې هم د خدای په دربار کې قبول نه وي. دویم، په خلوت جلوت کې دا فرق راځي چې کله د کلي خلک راسي، د قوم خلک راسي، د قبیلې خلک راسي، او یو ځای د خیرات ځای دی، د چاندې ځای رالی، او د ده نوم په هغې کې لیکل کیږي، او خلکو کې د ده نوم یادیږي چې پلانکي دونه شی دی مسکین ته ولور کوي، بیا خو دی پر زرو پر پنځه زره صرفه نه لري، لیکن چې کله دی ځای ته رالی چې هلته د ده نوم یې څوک نه اخلي، نه په ده باندې خلک خبریږي، او د ده نوم ذکر کیږي نه، بیا د هغې غریب مالداره د پنځو روپو سره نفس خیژي. نو په دې باندې دې سر خلاص کړي چې هغه د خلکو په مابین کې چې سور کړي ولو، هغه هم د الله د رضا دپاره نو، د اخلاص او د ریاکارۍ د اخلاص په خاطر نو، د ریاکارۍ په خاطر و، هسې نه چې د هغې هم څه ثمره او نتیجه د قیامت په میدان کې نه وویني. په دې خاطر باندې د ریاکاره عمل الله تعالی ته منظور و مقبول نه بلل کیږي، او د ریاکاره یوه علامه دا چې خلوت و جلوت کې فرق راغلی. ما درته وایي چې کله د خلکو مابین لراسي، بیا خدای دا رقم دی په دې پوهیږي چې زما نوم بلندیږي، او زما نوم په خلکو کې یادیږي، بیا پر هیڅ باندې صرفه نه لري، لیکن که د مسجد په دروازه کې مسکین او غریب غږ وکړي، بیا د ده کوشش دا دی چې پر بله دروازه باندې ځینې وسي. نو دا د ریاکاره نشانې دي، او د ریاکاره یو عمل کې د خلکو په مابین کې کړی دی، که په ډېر شکل کړی دی، که په لږ شکل کړی دی، د هغې عمل توقع تمه په ښه شکل په قیامت کې دی نشي درلودلی. دویمه نشانه علماو دا بیان کړی دی چې د ریاکاره دویمه نشانه دی چې د هغې په زړه کې بس د خلکو سره د تعریف توقع وي،
د مالدارانو خلکو سره د تعریف، د مشرانو خلکو سره د تعریف، د صاحب ثروت خلک چې کوم خلک با عزته خلک، با عظمته خلک، مشران خلک دي، د ده په زړه کې دا وایي چې کاش کې داسې کار مې کړی، پلانکي مې تعریف کړی وی، پلانکي مې کړی وی، پلانکي مې کړی، پلانکي مې کړی. چې کله دې په زړه کې دا خبره راله چې خلک به پر دې عمل باندې زما تعریف وکړي او د تعریف توقع امید در کې پیدا سو، دې باندې پوه سو چې د عمل د دریاکارۍ په خاطر دی. او چې کوم عمل دریاکارۍ په خاطر سي، د الله تعالی دربار کې زړه قدر او قیمت به نه لري. چې کوم سړی په اخلاص باندې عمل کوي، دا غیم خلک صفتونه کوي. چې کوم سړی د ریاکارۍ په خاطر باندې خیر و خیرات و زکات ورکوي، دا غیم خلک صفتونه کوي. لیکن د دې دوه عجبه فرق دی چې د کوم سړی پر اخلاص باندې عملی دا غی چې خلک صفتونه کوي، نو هغوی ته د خپل ځان داسې تکلیف ورکول کیږي لکه پر دې زړه باندې چې اره چلیږي. او چې د کوم سړی د ریاکارۍ په خاطر باندې عمل کوي او پر دې عمل یې خلک صفتونه کوي، بیا د هغې زړه داسې باغ و شاداب او داسې خوشحاله وي لکه د جنت په باغچو کې چې سړی. نو د ریاکاره دویمه نشانه دا ده چې هغوی د خلکو سره د تعریف او د صفت توقع تمه لري، او د هغې سره باوجود چې خلک صفت و توقع و صفت و کوي، نو په هغې باندې د ده په زړه کې ډېره خوشحالي راځي او دی په زړه کې باغ باغ کیږي په دې خاطر چې خلکو پر دې عمل باندې زه ولیدم. او د مخلص بنده هغې اعمال په داسې شکل وي، هغه خپل نیک اعمال د خلکو سره داسې پټوي لکه خلک چې ګناه وي د بل په غلا باندې کوي. ګناهګاره ګناه داسې نه پټوي لکه نیک بنده چې کوم په اخلاص عمل کوي، لکه هغې چې د خپل نیک عمل د خلکو سره سم. او دریمه نشانه یې دا لیکلې ده چې د مخل د ریاکار علامه دا ده چې هغوی پر دې خپل عمل استقامت نه لري. چې کوم نیک کار کوي، که معمولی ریکاوټ رالی، که معمولی معنی رالی، که د معمولی خواسه یو مشکل رالی، بس بیا د ده سه ګردې پنه لړي. چې کله د شادۍ موقعه راله دی دینداره دی، نو کور ته یې وویل چې یاره زموږ د دیندارۍ سره دا مناسب نه دی چې موږ دا شادي پر ځان په کوم شکل تیروو. او دستی زنانې ورته رامخته سي چې ته خو نو شادي پر موږ باندې داسې تیری لکه فاتحه، بس د زنانې په دې خبره بیا د ده سره ټولې په لګړې شي. نو په مخلص بنده کې پر دې خپل عمل باندې استقامت وي، هغې پر دې خپل عمل باندې کلک درېږي، هغه د یو مانع او د یو رکاوټ او د یو مشکل څه خیال و پروانه ساتي. لیکن د ریاکاره بنده ډېر شر څه هغې ژر د لاسه وځي او هغې ژر په لګړېږي. او چې کوم سړی په اخلاص باندې عمل وکړي، نو هغې خو بیا په قیامت په میدان کې د الله تعالی د عرش در سایه لاندې ناست دي. او چې کوم سړی د ریاکارۍ په خاطر باندې وکړي، نو هغې خو بیا په هغه عمل باندې په یو بدبویه جامې په شکل هغه عمل بیرته د ده پر مخ باندې ویشتل کیږي. نو دویمه لویه خبره دا ده چې زکات خو خلک ورکوي، نو د زکات مقدار خو هر چا ته معلوم دی چې پر ما باندې په 30 روپۍ کې یوه روپۍ ده. لیکن دویم اهم خبره په دې پسې دا ده چې زکات یې خپل مصرف ته ورسوي، چې کوم مصارف الله تعالی قرآن کریم کې ورته ټاکلي دي هغې ته رسول. او درېیمه خبره دا ده چې په زکات کې د ریاکارۍ سره ځان بچاول، او زکات په اخلاص سره د الله تعالی د رضا په شکل باندې او په ډېره پوشیده طریقه سره مسکین ته رسول. نن سبا د فضول خرچې دور دوره ده، چې کله د یو سړي په محل کې د زوی واده دی، د لورې واده دی، او د یو سړي د نامه ځای دی، د یو سړي د شهرت ځای دی، بیا خو هغه سړی تاسو په دې محل و په دې کلي و په دې ښار کې وینئ چې د هغې واده په کوم شکل دی، د هغې مېلمستیا په کوم شکل ده، او د هغې ډولو ډمامه په کوم شکل دی. رنگ به هم د عجی، نوم به هم د مشری، او چهره به هم د صوفي، لیکن د رواج پر ځای، د پیغور پر ځای، د نامه پر ځای، د شهرت پر ځای، بیا د غریب سره ټولی په لګړي. لیکن چې کله کار ور باندې راورسېږي، د زکات حساب روان سي، بیا خو د زکات د حساب سره د ده نفس خیژي. بیا که یو غریب ور باندې رامخته سي، نو د ده پر دې تندي باندې بیا ګونجې پرتې دي. بیا کوشش دا کوي چې دا غریب څنګه د ځانه پسې واخلي، او بیا کوشش دا کوي چې د دې غریب سره په کوم شکل باندې ځان خلاص کړي.
جګل د نامو دا شهرت زې راسي بیا پر هیڅ باندې صرف نه لري، لیکن د غریب سره بیا دغه گزاره په دې شکل باندې ګوره. دا هر غریب غریب نه دی، دا په مسجدانو کې چې په دې روزو کې تاسو ناری وي دا ټول مسکینان نه دي، دا کله کله د الله تعالی استازي راغلي دي پر دې ځای درته ودرې دي. اوس تا امتحان اخی چې الله وي ما خو تا ته دولت تر کړی دی، ما اوس یو خپل مخلوق خپل بنده در واستوي، زه داسې لږ ستا امتحان اخم چې ته څه چل کوې. د الله تعالی د قیامت په میدان کې بنده را وګرځي و یا ابن آدم استطعمتنی فلم تطعمنی، ما خو زره لم ستا کور له ډوډۍ مې درسه وغوښته تا ولې ما ته ډوډۍ نه راکول. بندہ ورته کیف اطعمتک وانت رب العالمین، ما څنګه تا ته ډوډۍ درکړی وی ته رب یې او ته زما د ډوډۍ مجبور څنګه وی. الله تعالی ورته اما ترا ان عبدی فلانا قد استطعمت، زما پلانکی بنده ستا کور له درلې ستا جماعت له درلې ستا دکان له درلې د فقیر په شکل باندې درلې او هغې ستا سره د ډوډۍ طلب وکړي او تا څه ورنکولو. فلو تطعمک لوجدتنی عند ذلک، که د چیرې هغه غریب ته ډوډۍ ورکړې وای زه به د هغې په څنګ کې ولاړ داسې وای لکه ماته چې ډوډۍ راکړې وای. نو دا هر غریب چې راځي دی ته د ساحل په نظر مه ګورئ، دی ته د بې عزتۍ په نظر باندې مه ګورئ، او دا ترټۍ ما او د دې احانت سپکاوی مه کوئ. دا کله کله د الله تعالی خاص استازی ستا د امتحان په شکل باندې راځي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دور او عصر دی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر عاشق صادق صحابہ ټول د پیغمبر عاشقان دي. نو باغ تر اعلی مدینه منوره کې بهترین وجه د خرما ده چې کله راوش کا وی چیرې وړم کور لې وړم چاله وړم. د پیغمبر عشق د ټولو صحابه په ذهن کې د ټولو سمخ کې پیغمبر علیہ السلام دماغ کې ورده چې پیغمبر لبی ورده. چې کله حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ پیغمبر ته وجه پیش کې د خرما بهترین وجه ده، نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې لاس کې ونیو دې دوران کې سائل ودرېدې. هغه سید الله رسول دا وجه ما ته راکړ پیغمبر علیہ السلام هغه ته ورکړ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ په دې زړه کې یو څه ارمان را لای، کاش کې د دې وجه خورک پیغمبر علیہ السلام په خپل کړی. رالې مسجد نبوی دروازه کې ودرېدې چې کله سائل وژه راباسي برور ته سړې پر ما باندې خرص کا په سور باندې وژه. ساحل جی کم قیمت پخلا باندھ اٹھتے ہوئے عثمان غنی آغاز انران ساحل تے پیسے اور گبر تے واجہ راوڑے دوبارہ پیغمبر علیہ السلام تے بیا پیش کی. ساحل پر بل دروازہ باندھ اور سر را لے دوبارہ چکل دا واجہ پیغمبر تے پلاس ور کے غدستی اٹھتے ہوئے اور تے مات دا واجہ را کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی چون کی منا نو پیغمبر علیہ السلام بیا وی تو ورک. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ سڑک کی بیا لر افسوس را لے دستی دا مسجد نبوی دروازہ ونی ولا چې کله وژه سائل باسي نو حضرت عثمان غنی بیا ورته ودرېدې ورته سړی د وژ پر ما باندې خرڅ کړه څومره قیمت لري چې سائل په خوله باندې څومره قیمت وریادی نو وریا. حضرت عثمان غنی دریم دویم ځل ځینې رانی چې کله پیغمبر علیه السلام له دریم ځل راوړې چې پیغمبر لاس ته ورسېدې سائل پر بل دروازه ورسره وګرځېدې بیا ورته ماته راک دریم ځل چې سائل وزي حضرت عثمان غنی بیا دروازه ورته ونیوله بیا ځینې رانیوې. صدرم ځل پیغمبر علیه السلام ته راورسه صدرم ځل ځای سائل بیا رالی ورته ما ته راک. پیغمبر علیه السلام صرف دا یو لفظ ورته وی ورته وی انت سائل ام تاجر، سړی ته اوس تجارت کوې که سوال و فقر کوې. دا ستا صدرم ځل دی چې ته هغه سړي ته ورکې چې ته عثمان غنی ستا سره نسی هغه مال راوړې تی برته ته خو داسې چې د دې وژې مجبوره نه معلومېږې ته پر دې وژې باندې صرف تجارت کوې. پر ورته آن ته سائل ام تاجر، تو سائل که تاجر یې. چې کله د پیغمبر د خولې صدا کلام وزي الله تعالی د عرشه څه جبرایل ورنه راستوي. جبرایل دستي ورته ودرېدې ورته یې پیغمبره ستا رب وایي چې و اما سائل فلا تنهر، سائل ته به دومره خبره لا نه کوي، سائل ته به ترټنه نه ورکوې، سائل ته به تکلیف نه ورکوې، سائل ته به د دومره خبرې حکم نه لري چې سائل ته وکړي. نو مقصود مې دا دی چې د زکات ادا کېدل د الله د طرفه فریضه ده، او زکات خپل مصرف ته رسول د الله تعالی د طرفه فریضه ده، او زکات پر ریاکاری باندې نه بربادول چې بیا د قیامت په میدان کې سړی د هغې د اجر تمه نسي کولی،
او په دې شپو کې خاص کر چې مسکینان تاسو لپاره راځي د الله ډېر احسان ادا کوي د دې علاقې خلکو ته مسکینان راځي ورنه د الله په دربار کې هیڅ قدر نه لري که الله تعالی تاسو د خلکو دربارو ته وروستي هم یې ورستولی شي نو دا د سائلان راځي غریبان راځي د دې سره په خپله ښه طریقه باندې چې څومره مرسته د سړي وسي هغه ورسره کول او د هغې سره د محبت و د شفقت و د عزت و د احترام معامله کول الله تعالی دې زموږ عبادتونه قبول کړي الله تعالی دې موږ ته د شي گزارې توفیق راکړي واخر دعا